لغمان کې د سیاستا کنه چې ارسوک زمنګ په ځای کې ودانه چینه و زمنګ په دې لغمان کې نو هغه کې چې بچا لمل او چې بس وای هغه ته بیا خل چینه ویلې چې وا معمولی چا غلطه خبره کړو ویلې به دا و دا خل چینه کې خو دې نه دي لمل او بل خبره دا چې هغه ته خلک دوار او گندانیان وای چې معمولی چې وای گندانه خو بنه هغه د څه کارونه کړی چې په سیلا باندې راځي کړی نو بس خبره ده سدا چار سن دل ته په لغمان کې ټول همدا خبره چې معمولی څو چپ زه وای گندانه خو بنه دا ولایتي شورا ده دا چې د جلیکانو مکتب ده دا مقام ده د لغمان دا چې داسې اپالو ته ساحه کې قرارګاه او خامه چړی وه په هغه باندې جیک شي کنه او دا ښکته ساحه وګورې چې څومره ښایسته شین ده نن زه ختلم چیرتلم چاریزه کړی وه په چا ډېر یو ښایسته ځای و دا د مقام دروازه ده دا بېرته همغه چې مونږ اوس نه تلي وو ګورې کنه یو رکشې په ځای سل لشکې شوي دي خلک بېکاره دي کاروبار نشته مجبوري ده بېرته د وړم ښار ته تا باندې زه تاریخي ځایان ګورم دلته چې دا استنا دا دویمه محکمه ده او دا چې ده دا روښان نمونه یي مکتب ده چې په افغان لغمان کې دا اولنی مکتب و ګورې کنه خپل کوم مکتب ویلای ما په خپل کلیوالي مکتب ویلای بارک زایو ډیر ته تا ویل ته شم شارت هغه څه باندې په بل لار وی سم او راځه چې چاکار دار کوم دا اوس لاندې ګماین دی دلته مخکې د کابل زړه اډه وه اوس ورته ګماین په نام یاره والیبال ډېر کوي والیبال هو هر دی که والیبال مخکې کرکټ ډېر کوه اوس والیبال ته خلکو کش کړ لا قضا مخه ډېر بروبار چې دلته یې کنه دغه ساحه ده دا د قضا مخه ده اوله مخه دلته ګورې کنه هر څوک شته دی کراچی وان بیسکل وان رشکا وان هر څوک شته دی ویټو کې پیوږه کنه وایي غادي دې چیرې را دو تر سه مامانه نو پښتنه کې واز زکات تر کې رمونه روزي نیاز ده رای سه چې بعد ما دا بس دا دونه او صحیح ده وګوره د هر چا نه به اوس د دې کراچۍ والا نه پوښتنه کوی چې دا مخکې په نظام کې وو ده نه پوښتنه د ده ښه دا ګورې کنه ډېره
زمن ملمانا است نور چی وای هر سچم بکاری پیسې در سنی زیتا تا وای ولا د زلن در تا وای ولا زم زیارمل ده پلمان ولایت داجی محمدای مارکیټ ده عام اورځ ته خدوم رکان نه راځي وڅ دا سیزن ده په سیزن کې خت اورځ کې شل جوړون راځي دې جوړین راځي او په دې سیزن کې موږ کارګران ځان سره زیات کړي او په عام اورځ کې دوم رکار نه او په سیزن کې بیا کار خي او دا هفته ده پر خلک شانی کې کارګان کې کارګران موږ ځان سره کینو اورځ کې شل جوړین موږ ته عام په دې سیزن خبر دې سیده چې موږ خپل ټارګټ ته کوو چې څونه زمونږ وسه توان کېږي موږ هغه غونه جامې اخلو چې زمونږ وسه ونشي بیا هغه نه اخلو زمونږ وسه چې وشي یو ورځ هفته ته پاتې موږ جامې اخلو او کالي ګنډو چې وسه زمونږ وشي چې زمونږ وسه ونشي بیا موږ نه اخلو نو ټارګټ ته خپل ګورو چې څومره زمونږ وسه کېږي څومره موږ ګنډلی شو همغه نه جامې اخلو ما سره دلته شپږ کسه کار د دې دکان او ساز زه خپله یم او ما سره کارګران کار کوي او ټول کارګران را سره دي ولا مخکې خو ډېرې کېدې اوس خو خلک ډیزاین ډېر غواړي کالیګانې لږ سخته شوي دي زه لپاره چې خلک ډیزاینونه کالی کې جامې کې ډیزاینونه ډېر غواړي کوشش کوو چې ډېرو ګنډو خو د شلو نه ډېر نه کېږي ولې چې شپې ډېر لنډې دي شپې چې موږ کار کوو موږ کو تراوې کوو او بس وخت دومره رکیږي بیا اوس تو فعلا د الفاظ ډیزاین زب زیات شوی ده الفاظ ډیزاین نه دا منصبان کې زب زیات شوی ده او عوام خلک هم داسې شوقي شوقي کې د الفاظ ډیزاین نه زب زیات رواچي او کار یې ډېر ده یو جوړ الفاظ کالی دی د ساده هم کالی درې جوړې کالی کار نیسي او کار یې ډېر ده هماغه موږ ته لږ مشکل هم تمامېږي هماغه کې ډېر مصروف شي او خپله لغمان کې دا ځوانان کم کم ډیزاین ډېر خوښوي سره په لغمان کې خو زیاتره دا ام قسمي چې ده کنه زما خپل پتن کې ده یو خو پکې بخی بخیګانې دا شوی نه او یو ام قسمي دا شوی نه ډېر لغمان کې خلک خوښي دا اوس ځوانان او زمونږ بیا مشران چې دي هغه بیا کارځه غاړه ورته پول بین هغه شې ډیر خوښې هغه دا نسونې ساده لغمان کې ډیر چلیږي داسې ډیزاین لغمان خلک داسې خاص نه خوښې او دا ډیزاین چې دي کنه په کابل کې ډیر رواج دی او په نورو ولایتونو کې ډیر رواج دی خو په لغمان کې داسې خاص ډیزاین نه خوښې خو دغه الفاظ ډیزاین چې دي دا وسمنګ لغمان یې سیبان خو ډیر ډیزاین کالیګانې دا بخیګانې ډیر کار لري او دغه بخیګانې چې دي کنه دا ټول زغ زیات نه نیسي دا ټول لاندې دا لاندې نه شکیږي دا بل ټوټه ورته اچول کیږي بیلابیل ټوټه ورته اچول کیږي دغه بخیګانې د مالې سیبانې کالیګانې کې د الفجر کوم میادي کې دا لږ وخت ډېر نیسي نو هم کالی موږ ته دومره خاص هغه نه خو دا کالیګانې لږ وخت ډېر نیسي دکې داسې فکر وکړو دا مې تقریبا دا 12 بجې شروع کړی وو
یو لس دقیقې کې چې ماشین نه مې باسلی ده دولس بجې مې شروع کړی لس دقیقې کې چې خلاص شوی قیمتونه فرق لري ساده ما جوړه چې دا منګه په 300 روپے جوړو ولې چې د لغمان خلکو اقتصاد لک ضعیفه ده او کاروبار نشته دا 300 روپے ډیر په سختی دی ورته او د الفاج جوړی چې دی کنه دا منګه 500 روپے غندو دا الفاج جوړه 500 غندو او کده سه سړی ډیزاین وغاړي او د شوقي ډیزاین وغاړي که بخي وغاړي که چي وغاړي کنه هغه بیا خیر لک فرق کې لک سل 500 پکې اجره جګیږي خو لغمان کې داسې خلک خاص ډیزاین نه خوښوي د لپاره چې اقتصاد نم ضعیف دي او داسې کاروبار هم خاص نشته نن نه تکه لاندې خپله موږ دکان لرو لاندې دکان لرو هلته تکه که څه کوم مرګلی دلته راځي که نه دا
هلته موږ سره تکه کا تاکونه دا خوښي بیا لاندې ورته خوښو لاندې به جازي لرو او که بیا خپله تکه راوړي هم ورته ګنډو څه مشکل نشته. سلور متره اوس سلور متره هم جوړه کیږي چې بیا څوک گیبي کی کنه سلور نیم متره نیمه گیبي راځي او که بیا پوره گیبي کی دا پرتګونه گیبي کی هغه بیا پنځه متره ورته اخلو هم جوړه سلور مترو نه کیږي ښه ښایسته جوړه راځي کی. نو مختلف تکی دی د 599 پورې تر 0 پورې چې کم ډیزاین کم تکه دا خوښي کنه دا هماغه ځان د قیمت لري خو هم چې دا یو همدا 500 تکه راځي او 300 ګنډلې راځي 800 برابرېږي دا هم اقتصادي شی راځي او که بیا هغه ښه تکه غواړي داسې تکی دي چې تر 0 پورې تکه شته چې 0 پورې تکه شي او 300 په قیمت راشي مثال دا بیا 1500 روپۍ خو هم ریټ مې درته وویل چې هغه تر 800 پورې تمامېږي. پلن خو داسې دا تکی دي چې دا بلک ټاګر تکه چې دا قیمت ده بلک ټاګر تکه داسې فکر وکړو چې په 900 روپۍ ښه بلک ټاګر لاسته راځي او دا اوس دا چینایي هندي تکې ډېر راغلي دي اوس پاکستاني تکې دونه خلک نه خوښي د لپاره چې هغه لږ نرم هم ده خوی ده او ډیزاین پکې نه راځي دا چمک خلک ډېر استعمالوي چمک تار پکې ښه نه ښکاري دغه هم خپله دا هندي تکه ده دا هندي تکې دي دغه ښه تکې دي دغه بیا شپږ سوه شپږ نیم سوه روپۍ ورکوي دا هم ښه خاصیت کې دي. نه موږ سره مختلف دي او ساس چې ناز د هغه یو جوړه په سر یو نیم سو روپۍ اخلي هغه لږ کار فرق کوي او خواري زحمت او ښه ډیزاینونه هغه ګنډي او دا استاد چې ده دا بیا په سل روپۍ کار کوي او دا چې ده دا بیا د ماشومانو کالي ګنډي دا په اتیا روپۍ ګنډي په داسې مختلف کار کوي چې نوی شروع کړي هغه بیا په شاګرد کې راځي هغه ته پیسې بیا نه ورکوو چې لږ داسې نیمکارۍ ته ورسېږي چې پوه شو چې دا جامې ګنډلی شي خرابېږي نه ته جامه ګنډلی شي لږ خرچه مرچه ورکو ورته اوس دته وګوره اتیا روپۍ ورکوو خرچه یې کېږي د خرچې په سیستم غوندې بیا ورته پیسې ورکوو. ژوندی اوسې کور ودان تا نه ډېره مننه ژوندی اوسې.